رنگ شو او بالاخره عبد الله بن زبير بن لخر ودنه وصل په مسجد الحرام کې د حرم په منځ کې شهید کړ حجاج صفتان کوس په جمعتونو کې خلق واجی خطبه مسجد د وصال چې حجاج بن يوسف ثقفي و او په مسجد الحرام کې د عبد الله بن زبير د دې مګرو وینې توی کړي او د خپل قدرت او د سيطرې لپاره او ګوت شرعي بڑا ورکړه او قبل وی سره رنگ یې کړه په تاریخ د صحنه بعد مسلمانانو لوستي وایو د دې نه عبرت اخستو د موجوده کعبه چې جوړه ده د حجاج بن يوسف جوړه کړه دې ظالم پادشاه خرنګ کړه او دغه جوړه کړه د حجاج بن يوسف ثقفي په لاس باندې جوړه شوه چې د عبد الله بن زبير په مقابله کې ونه لیدله بیا دغه بد ووري حجاج جوړه کړه د حجاج درنګ دون ورسته د کعبه نه دلنګ شوی تر اوسه پورې الله دغه دور نه راکایي چې د پکې ورانی د عبد الله بن زبير په پایا باندې وځړول کله چې په پایا باندې وځړول د دې خوشبوې ته د مشک بوې ته خلک ورغلل چې عبد الله بن زبير کې شهید علایم دي خلک ټول ورته ګوري چې عبد الله بن زبير په حق او قاتل په باطل او ځکه چې دای ونه پرسرل بوې چې फायदा نشو د خوشبوې بوې لاګي څور سره وکړو ورشي ورته سپي الکه په مردار ور سره وځړا و چې د سپي بد بوې د خوشبوې پټه اسلام د تاریخ داسې دردناک صحنه مونږ تصور نه کولای چې مونږ په ژوند باندې بیا په امت باندې راځه شي مونږ کم نصیب ده چې مونږ ژوند یو او دغه صحنه په سترګو وینو او په غوږو اورو او مونږ بیا هم ژوند یو دغه حالات نه تنها دا چې خلک جهاد طرف واسوي نه تنها دا چې داسې حالات فدایي عملیاتو سبب ګرځي او ځوانان دې ته پاسوي چې خپل ځانونه منفجر کا زه په دې ډارېږم چې دغه حالات مونږ دې بارودونه منفجر نه کا احساس خو په داسې حالات کې تقاضا دې کوي چې سړی دې اوښکو په ځای باندې وینه وژاړي زه خو په شهیدانو خفه نه یم الله دې دغې درجې پورته کا د شهیدانو وینه همېش د جهاد بنزین دي پټرول دي دا ماشین په دې باندې چلانېږي روانېږي د عظمت په لور باندې امت پورته کېږي شهید شهادت همیش د امت د عروج سبب ګرځي زه خفه کوو مسلمانانو باندې یم چې د اسلام دعوت هم کوي د قیادت دعوت هم کوي د نفاذ شریعت شعار یې هم پورته کړی دی او د اسلامي مبارزې دعوت مو په شعار یې هم پورته کړی دی د لویې صلیبي حمله چې په عالم اسلام شروع شوي په هر ځای کې صلیبیان د مسلمانانو وینې تویوي د دې تاریخي څنګه عکس العمل ښکاره نه کړل چې څنګه ورته تر شکه عجیبه دا ده چې مستعمر چې کوم څوک چې پارلمان او د جمهوریت شعار یې پورته کوله د انتخاباتو شعار یې پورته کوله هغه د خپل شعار نه منکر شو هغه اوس د وژلو د وینو د تویولو د تباه کولو د بمباردولو او د تباه کولو د قتل عام شعار پورته کړ هغه د وژنې قتل عام بکې ته ورته نه د سره انتخابات کوم پارلماني مبارزه در سره کوم د دښمن د شعار نه خودمو شرمېږي دښمن وژنې سره انتخابات نه کوم زه د قتل عام کوم یا به زما سره په دې لاره کې یا د وژنې ماشوم دی وژنم ښځه دی وژنم تا وژنم هغه چې نه موږ جمهوریت غواړو د جمهوریت په نظام باندې چلو د انتخاباتي مبارزه کوو کنه او دا خو د عقل او د نرمۍ او د دعوت لاره کېږي لکه چې د جهاد د دې په اصل کې نسخه شوې د علماء او د دې دعوت نه پوښتنه کوم د دې نه نقطه نظر نه بسوخ جهاد سر ځای کېږي ولا سر خراب نه ملکونه خو ونی ول خلک خو بمبارد کړ خلک مړ کړ مدرسې بمبارد کړ اسلام ته خو نه لیکل نفاذ شریعت خو منکر دي مجاهد او عالم او مدرسه خو وځي قران خو دې ته کوي او پیغمبر دې ته یو کا او پیغمبر خو په تور نشر کړه اخر دغه چې تاسو و مقتو خو چې دغه خو شي به موږ وسره اخلو او وخت او هغه حادثه تاسو په ذهن کې تاسو د قفت ته توخ دي جهاد بدر باندې باندې دي دا داخلي جنگ دی د رسول صلی الله علیه وسلم فقط چې امریکایان او اروپایان وځي او کنه د خپل د تر زمانې وځل کنه پیغمبر چې د بدر غزا وکړه د ابو سفیان او د ابو جهل سره وکړه ابو سفیان ابو جهل ته مقابله ته یو سره راپورته شو چې راشي پلان نه نه د خپل تر زمانې مې دراشي علي دراشي او د حمزه دراشي تر زمانې دراشي مقابله د وکړه میدان ته دروځي دا جنگ خو د تر برو د تر زمانې په منځ کې په تفصیل او په شرف باندې شروع شوی و دا د بدر غزا چې اول شروع شو دا خو نه خارجي فوجونه راغلي و چې مکه باندې تجاوز کړه او نه هلته په پوله په پاتې په بزنس او په دکان باندې جنگ و دا جنگ خو د شرک او د توحید و چې هغه چې لا اله الا الله الله اکبر او هغه چې اعلی الهبل هبل د تور تشي هغه چې کعبه د بوتانو نه پاک شي هغه چې نه په کعبه کې د بوتانو وي هغه چې دا بوتان ټول باطل دي چې موږ بوتان ته کنځلې مکه و که پیغمبر د جمهوریت اصول او بنیاد سره د ابو جهل او د ابو سفیان خدایانو باندې تجاوز نه وای کړی د غوی په کفر باندې اعتراض نه وای کړی د غوی د کفر مقابله نه وای کړی د غوی جن ته نه وای راوتلی او د غوی سره په مشترک پرمان کې په درنډوا کې و تر ناسو د کعبه په ځان کې په مشترک پرمان کې درنډوا کې په انتخابات او اکثریت د وټ مسایل حل کړی وای د بدر جنگ ته ضرورت کې کېدله د هوت جنگ ته ضرورت کې کېدله د نور څو شپې ته ضرورت کې کېدله د مکه پرې کېدله ته ضرورت کې کېدله چې ضرورت کو
د کوم اسلام چې تاسو تحریفوي اے مسلمانانو زه د هغو علماو د ناسته ژاړم چې اسلام تحریفوي زه د هغو منبرونو نه ژاړم چې هغه د حق خبره نه کوي زه د هغو ژبو د لاسته کباب کباب یم چې فتوا په ډالرو باندې خرڅوي اخر د ډېرو پیسو د خوړلو د لاسه خو م چېرته دومره وپرڅېدلې چې نږدې د چې انفجار وکړه څه وخت به تاسو مرېږی څه وخت اخر به د دې دین لپاره قربانۍ لپاره تیارېږی د پیشنهاد رسول صلی الله علیه وسلم ته ونه شو چې راشه پادشاه به دې کړو راشه سره د روسپین ضربه درته راټول کړو راشه د عربو ښینجونه به درته راټولې کړو څه شی غواړې د دې ټولو په مقابل کښې صرف دومره وکړه چې زمونږ بوتانو ته بد مه وایه په مقابله د دې کښې چې زمونږ بوتانو ته بد مه وایه دعوت دې هم کوه مسلماني دې هم کوه پادشاهي هم درکوو سره زر او سپین زر هم درکوو رسول صلی الله علیه وسلم دغه پیشنهاد ولې رد کړه چې وي والله لوده شمس فی یمینی والقمر فی یساری علی نترک هذا الامر وهم تدونه د ابوطالب هم په دې قانع وه چې یاره پیغمبر اوس بعد ابو جهل پیشنهاد ومني او رسول صلی الله علیه وسلم په سترګو کښې اوښکې راغلې ابو طالب ته یې ورته وویل چې والله یا عمي قسم په الله دې کاکا چې که سر مې په ښي لاس کښې راکړ په مې په چپ لاس کښې راکړ که دا لاره پرېږدم څه شی نه پرېښودل بوتانو ته بد ویل څه شی نه پرېښودل د کفر مخالفت څه شی نه پرېښودل د شرک مقابله څه شی نه پرېښودل توحید دعوت نن د کفر پیشنهاد هم همغه دی چې د امریکا مخالفت مه کوه د امریکا په خلاف اسلحه مه راپورته کوه زه به دې وژنم ته راته خانده زه به دې کور بمبروم ته راته راچکې کوه زه به دې مدرسه درته ړنګوم ته راته په پارلمان کښې کښېنه زه به په تا باندې وینې ورونه وروم او ته راته سلمي مبارزه کوه ته د صلحې دعوت راته چلاوه ته زما مخالفت مه کوه څومره پیسې چې غواړې هغه وغواړه خبر په دې باندې د رسول صلی الله علیه وسلم د خپلو ترو زمنو سره دغسې د جمهوریت په تصور باندې داسې فکري مبارزه منلې وی او دغه شروط و پروتوکول ورسره امضا کړی او زه ستا په خلاف مصالحه مبارزه نه کوم نو دې ته ضرورت وه چې رسول صلی الله علیه وسلم بې وسه نه شي نو دې ته ضرورت وه چې سړی هجرت وکړه نو دې ته ضرورت وه چې د غارسته ور شپې تېرې کړه نو دې ته ضرورت وه چې غاښ یې شهید شي نو دې ته ضرورت وه چې رسول صلی الله علیه وسلم د اسلام په لار کښې هغسې ورځې تېرې کړه چې تېرې یې کړې اسلامي تصور هغسې واخلې لکه څنګه چې پیغمبر رازده کړی دی راځئ نه بنیادګر یو نه معتدلین یو راځئ دا شعارونه پرېږدو د رسول صلی الله علیه وسلم پیروي وکړئ که رسول صلی الله علیه وسلم په ناسا کښې ژوندی وای او د ده په جومات باندې بمبار شوی وای د ده مدرسه ړنګه شوې وای د ده ښځې بې عزته شوې وای د ده په کورونو ته د فارسو د روم لښکر راغلی وای آیا رسول صلی الله علیه وسلم به ورته ناست ورته ویل چې سلمي مبارزه کوم در سره راځئ چې انتخابات وکړو اکثریت وکړو که رسول صلی الله علیه وسلم د اکثریت په بنیاد باندې په دې تصور باندې چې هر څوک اکثریت شي یا د حکومت کوي که دا قاعده یې د ابوجهل او د ابوسفیان سره منلې وای آیا د اسلام حکومت به په ټوله دنیا کښې راغلی وای اسلام مه تحریفوی اسلام نمونه موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ولکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله والیوم الآخر زه داسې وایم چې راځئ د معتدلین دی یوه خبره ومني دومره دې اعلان وکړه چې کافران زموږ دښمنان دي او موږ د کفر سره دښمني کوو دا را خبر دې وکړه امریکایان خو د دوی دوستان شول یهود خو یې د خاله زمن شول د دښمني به کوي د ملا او د طالب سره د دیندارو خلکو سره به دښمني کوي همدا مسلماني ده همدا تصور دی د هندوانو سره خو م صلحه وکړه امریکایان خو م دوستان دي د یهودو سره خو صلحه کوئ په دنیا کښې دښمنان ختم شول ټول دوستان شول د دښمنان به ټول القاعده او ملا عمر او اسامه او د جومات د مدرسې طالبان او طالبات به دستاسو دا به دښمني وي دا تصور تاسو غواړئ چې اوس رایج کړئ په مسلمانانو کښې په دې تصور باندې غواړئ چې عوامو خلکو ته قناعت ورکړئ په دې تصور باندې غواړئ چې تمدن جوړ کړئ په دې تصور باندې غواړئ چې ډیموکراسي عیاره کړئ حاشا لله ممکنه نه ده الحمدلله چې داسې غلطۍ مرتکب شوی چې هغه پروتوکول چې 200 کلونو ستاسو باباګانو استادانو دلته د جومات او د مدرسې سره امضا کړی وه چې زه به په جومات تجاوز نه کوم په مدرسه تجاوز نه کوم هغه پروتوکول تاسو ماتله هغه جومات ته تاسو ورننوتلی هغه مدرسه تاسو بمبار کړله هغه حافظ تاسو شهید کړه هغه